دا کرونا ټیسټ کوم په لبی دل باندې ما مخکې نه دی کړی دا ډاکټر سره به راغلم ښه یو نو زه هم په لبی دل کوم دا ښه چې دی ڈاکٹر صاحب لوگوں ڈیٹیل میں نے پوکا یہ جی دا ٹیسٹ نہ روان دل تا دا روپے اٹا کے دا دا عوام دا پار دی دی رخی گڑی دا پار دی کم چکس دل تا مطلب زیادہ انٹریکشن بھی خلق سرا او زیادہ یہ یوبل سرا جی کم نو مطلب اغا ملاب راضی نو کسان لا منگا جی کم نو ضرور کو چھ غزائی کی مطلب زیادہ تر ٹیسٹ ہو چھکا نا اغا دی دا پار دی زیادہ تر صاف انٹریکشن راضی نو زیادہ چانس دی ستا او سیوا تے کم نو دی پہلا ولو ہم چانس دی کنا نو زکہ بازارن کی مختلف اڑو کی مختلف تے کم نو اسکولن کی مختلف زائر کی تے کم نو منگا ٹیسٹنگ حکومت طرف تے کم نو دا فری دی جی دا فری دی بالکل فری ہا جی او دی ریزلٹ پر سٹ ہم یالا ریزلٹ جی دی تورن کے راشی زکہ چنا پی سی آر تے کم منگا اڑو جے بڑ رہی تا ہا جی پچا خان میڈیکل کمپلیکس کے بعد او سب پریسور ہو شو جی نو مختلف ٹیمان دی لس ٹیمان دی مسرا کنا ہا جی دا روپے تحصیل کے تور جی ٹوپئی تحصیل کی دلتا دو ٹیمان دی کم نو دا ٹوپئی تحصیل دی دو خوف کل پر سے نیم دخل مختلف زمین تحصیل ہے دو تے خبر اقوام کنا ہے نو ٹوپئی کیا لڑی دو ٹیمان نو رمڑا او ضلع کی لکلس ضلع کی لس ٹیمان دی ہے جی دا گردی چ کم جا کے ہجوم دخل کو یا بازار کم کم جائے کی گنئی نو اگا جائے کے بٹس نہ کی او کم جائے کی دسی تے کم پاس جو کیسی نہیں نو اگا مونگا کہ اوکس پاس جو راشی نو اگا مونگا کور کے جکم نے نو کوارنٹین کو اسپتال دینے بولو پھر اچھا اسپتال تے ضرورت راضی نو صرف اگئی جکم نے نو بیا اسپتال تے راضی دا اوپر جی دا روان دی اگا اوکس دا کہی جی سی دا دی دا ٹیسٹنگ مونس ٹیسٹنگ آو جی ٹیسٹنگ تم ماس وغیرہ دا اوپر جی جرن بس ٹین کی جکم نے نو دا ٹیسٹنگ روان دے تاں دا پورا ایڈریس دیمانے بہت اسکول ہی لکھے گی نمبر دا نمبر ہی لکھ لیجیے ایک دو تین چار پانچ چھ دس ہے نا ادھی مانے نمبر لکھ لے گی جب آ رہی کہ جگہ روانی پتی مانے پھر نمبر ہی ہے کدا پچاس تھے دل تم پچاس ہی تو اگے مانے سے کم نے دا پورا ڈیٹیل مطلب لکھ لے گی دا دے وہ سرا شیدہ بتا ہے دا اوس دا ایڈریس نوما پورا موبائل نمبر دا لکھی نو وای بس ہوا متا پکار دی دا خطرناک شیر ہے او دا دی خام خواہ ٹیسٹ ہو کئی دستا سو دا پارا پیدا ہوں دے دکو دا دی ٹیسٹ چی کم دینا پرائیویٹ پانچی ست ہزار روپے تقریباً تو سوکی جی جی دا تقریباً اس سزائیونو کی پانچ ہزار دے اس سزائیونو کی باٹ ہزار دے آئی اور دل تر حکومت طرف دا فری دے بلکو فری دے دا دی دا پار دے جی عوام دا پار دے کنا دا مونگ اس سو دا خیگڑی دا پارا مونگ دل تکیو دا مورا پا بازار کے دا پا پانچ ہزار نوالی تر اٹھ ہزار پورے جمشید ته سوای ترانسپورت یونین والا تاول کوی کنه کوی زو په دې کله باندې دې شکریا دا کوم چې صوبایي ګورنمنت هغه دا یو مهم شروع کو او زمنګ په دې جنرال بس ټین کې دې ویزټ کو رال او دې کم ډرایور یا سورلې دا دا هغه د پاره چې کوم دا سہولت ورکو زو دې شکریا دا کوم بل دا ډېر خصیص دې ټول عوام مولا تاو کو خپل ما هو خپل ځین نمبر کې راځي کسان ته کوي دیو کو بهرحال زو شکریا دې مدا کوم او د دې حق کوم دا کوم چې دې راشي خپل خپل ټیسټونه پر نمبر کیو کی نه خبره.